ډیر چا پیرن لوګو ګوره د خدای خدمتگار او بچی د خدای خدمتگار او وارسان د ګجرو ګړه بنیادی مشران او کورنۍ او عزیز ولې ټول اهم خاندانونه د هغه خلق دی د هغه خلق دی چې دی را پاسي او دی حرکت کی نو د هغه حرکت په نتیجه کې ټول عمر بیا په دې ګجرو ګړه کې د شریک یو اتفاق راځي او ان شاء الله هغه اتفاق زوینم چې نن راغې او نتیجه به کې خیری راتم تاریخ پړوان دي زمونږ ملک صاحب زستا سو ډیر شکریا دا کوم تاسو نن زما په حواله او سو خبرې وکړې په ما فرض دي چې زدا غ سپینګرو عزت کوم او دا غ مشرانو عزت کوم چې د مودو دا سې د اسرې جنډې سره را روان دي دا غ مشرانو عزت کوم چې زما رهنمایي کوي ما ته دعاګانې کوي دا غ رونو عزت کوم چې ما سره د باچا خان په دې قافله کې روان دي او دا غ بچو او دا غ ځوانانو عزت کوم او مینه ولا ورکم چې کم بچینن ما سره په میدان کې ولاړ دي او بیا ملک صاحب ستاسو عزت خو په ما باندې په دیم فرض دی چې را سره له خیره را سره له خیره نن په سوچ فکر او په نظریو په جنډم یوې او زما پلار دی خدای او وقیر هغه را سره ډیر زیات مینه وا بابا ډیر په مینه تاسو را پښتنو دې کور ته راوستي وې دا هغه د ارمان او چې تاسو را پښتنو په دې کور کې نن زه ډیر خوشحاله یم زه نن ډیر خوشحاله یم چې تاسو واپس د پښتنو په هغه کور کې ولاړ یې ملک صاحب خبر اوکړه وی چې زه بغیر شرط راغلم بالکل صحیح خبره اوکړه ملک صاحب دا وی چې زما څه خواهش نشته دا د اغل وی والد د اغل روغ نیت ته او ملک صاحب زما یو خواهش تره او زما خواهش داره چې نن تاسو او تاسو ټول مرګرو په دې ازمایش کې میدان ته راووتلې او د خپلې پاټې او د خپلې جنډې سره ودرې ده نو زما یو خواهش ته که سبا دې پاټې ته او دې جنډې ته خدمت موقع ملاویږي نو زما ضرور دا خواهش ته چې د دې علاقې خدمت به زه یوازې نه کوم د دې علاقې خدمت به مونږ ټول په شریکه کوو تاسو او ستاسو ملګري مونږ ټول په شریکه یو ورور ولي یو ملګرتیا دا به ان شاء الله د ګجرو ګړې او د ګیر چاپېر علاقې خدمت کوو ما نه مخکې ستاسو دواړو امیدوارانو خپل خبر وکړه اوم د صوبایي اسمبلی امیدوار او اوم د قومي اسمبلی امیدوار زه د دواړو ووټونو په اهمیت لګتا او سره خبره کول غواړم قومي اسمبلی ته چې زمونږ د ممبرانو تعداد څومره سیوا کیږي نو منم چې مونږ خپل وزیر اعظم نشو جوړولې وزیر اعظم به بل څوک وي خو چې زمونږ د ممبرانو قومي اسمبلی تعداد څومره سیوا کیږي نو دومره به زمونږ هلته کې اهمیت سیوا کی او چې زمونږ څومره اهمیت سیوا کیږي هغه مره چې هر سړی وزیر اعظم جوړېدل غواړي هغه مجبوره وي چې هغه مونږ سره کینی وي هغه مونږ سره خبره وکړي نو زه پښتنو ته خواست کوم په پښتنو جرګه کوم چې د سرې جنډې مرګري قومي اسمبلی ته ولېږي که بیا د سند وزیر اعظم راځي او کنه پنجاب راځي او هر یو را سره کینی او خبره کوي او یا د وزیر اعظم ووټ غواړي او یا د خپل حکومت لپاره مرسته غواړي نو د سرې جنډې مطالبه با د کرسۍ نه وي د سرې جنډې مطالبه با د وزارتونو نه وي د کرسۍ او د وزارت نه اول بر سرې جنډې مطالبه دی چې د بجلی د منافع پیسې د سره جمع شوې دي د ګاز د منافع پیسې د تپاتري په خپل بجلی زمونږ اختیار نشتا د دې صوبې په ګاز زمونږ اختیار نشتا چې څوک را نه وزیر اعظم یې ووټ غواړي رومنه شرط به مدای چې پښتنو له خپل حق ورکړي او پښتنو له خپل برخه ورکړي زکه چې سو پورې پښتنو ته خپل حق او خپل برخه نه ملو شوی نو د دې موجوده بحران نه مونږ وتی نشو مونږ نشو وته الله دې کی چې هر سړی وزیر اعظم راځي چې نور لسی نور لس نور لس دې به شک وي خو الله دې کی چې پښتنو نه بغیر شل کولی نشي نو بیا به د پښتنو دغه مطالبه چې کومه مطالبه ما تاسو ته دوهراو کړل تا او بیا به خبر او کوم د صوبایي اسمبلی د دې ووټم ډېر اهمیت په هر حواله یو خنن سوا د آزادو ممبرانو ډېر چرچې لګیا دي کی هر سړی چې کوم دی نو هغه آزادو ممبرانو پسې تکل کې لګیا دي نواز شریف صاحب هم دې آزادو جوړ لیک پریشان کړی ځکه چې نواز شریف صاحب وایي چې زما دو تحیک سریت پکار دی
خپل د پیپل پارټي لیډر وای چې زما وزیر اعظم جوړېګم د آزاد او پمرسته مانی دا بیانونه به تاسو کتری بیا په دې صوبه کې د دې صوبې یو سابق وزیر اعلی صاحب دی هغه څو څو ځله بیان ورکړل چې زه روان وزیر اعلی یم او یو دعوې ورسره دا وکړه چې ما سره به کم از کم پنځه دېرش آزاد ممبران مرسته کوي او ملګرتیا به راسره کوي نو دا خو موږ ټولو ته پته ده چې آزاد څوک دی موږ کې څوک آزاد شته نشته الحمدلله کنه خپل اجنډا خپل نخا سره اجنډا لاټین دا د پښتنو اجنډا ده او لاټین د پښتنو نخا نو موږ کې خو نشته نور دی هغه دی چې څوک دی وخت په خپل پاټۍ په نوم او په نخه الیکشن نشي کولی نو پرویز خټک صاحب دومره د یقین سره دا خبره څنګه کوي چا به پته مکړي کنه چا به پته مکړي چا به ورته ویلي تسلی به ورکړي یا به ورته پښتو کې ویلي چې خیر دی دا خپل دی یا به ورته اردو کې ویلي چې خټک صاحب آپ نه گھبرائیے آزاد سب ہمارے بچے ہیں ہم جائیں اشارہ کریں گے سب لائن میں کھڑے ہو کر اسی طرف جائیں گے کل پدې خو پوهیږه کنه دا آزاد چکم مرګری ولاړ دی د پاکستان د الیکشن د قانون مطابق دی د الیکشن نه پس کچاو غټلا لا دی و درې روزو کې دننه یو پلی پاټې کې شمولیت کوي هغه پاټې کې شمولیت کولی شي چې کومه پاټې په الیکشن کې برخه اخیست هغه پاټې کې شمولیت کولی شي چې کومه پاټې ته په الیکشن کې نخ ملو شي نو نور حکم پیش هر چا د خپل نه خمه لاو د تشبې پاتې ته نه ملو دا غي د خپل غلطي په وجه دا غي د خپل کړتو تور په وجه نو لہذا دا چې قسمونه او حلفونه خوري علي او قسمونه خوري دي ته په خپل نه پته دا چې قانون دی له اجازه نه ور کوي چې دی هغه پاتې ته لاړ شي چې د کومه پاتې په نوم باندې دی ووټ غواړي نن سبا دی هر پاتې ته تلی شي خو هغه ته نشي نو چې نشي تلې نو بیا بس کیږي زه چې کله نا کله د ریلوې اختر ته دا روزي رانږدې شي او زه د ګجورو غړې په لار باندې تیرېږم را تیرېږم نو ستاسو د روډ غاړو تم بلا د نیر په غاړه ساروي ولاړي کنه خرڅ ته پاره او سوداګر راغلي د بیې لپاره زما خبره یاد ساته که په دې آزادو کې څوک کامیاب شو هغه آزاد با دستیابي او سوداګر برازي د دلوي او د پاره به سوداګر د پنجاب او د سند ناراضي دلوي او د پاره او دري وړو د پاره دا سوداګر به کې دي چې د پنجاب او د سند ناراضي دا سوداګر با د دې صوبې سره تعلق ساتي څومره سوداګر راضي دا یقین سره نشم ویلې خو سوداګانې بکیږي ها دا ویلې شم یو سوداګر په جنم چې دا سي ټپ ټپ دي او د نوخار دي او دا سوداګر برازي په دې نیت چې دا ممبران والی او دا ممبران وسره مرګري کی او دا سوداګر دا اراده لري چې په دې صوبه کې بیا حکومت جوړ په دې آزادو مراد الله سنن زمنګ د صوبې سره حل تاسو خبر یې نن تاسو صوبا زر ارب روپے قرضدار ده زر ارب پختنو تاسو زر ارب روپے قرضدار شوه او په دې زر ارب کې نه سوا ارب قرضې په تیر نه کال کې غشتلی شوې دي نو تاسو کو چې هغه نه سوا ارب روپے چرته لاړې تاسو ته خاري چرته چې نه سوا ارب روپے دې صوبې کې لګېدلې که نه سوا ارب روپے په دې صوبې کې لګېدلې وي نن به د دې رنګ روډ دادویم سړک جوړوې نن به په مردان کې د زرو کټو هسپتال مکمل وي دې کې به د خلکو علاج روان وي نن به د دې صوبې د بجلی د پیداوار منصوبې چې سنی رشما شروع کړې وي اب مکمل شوی وي هغه بجلی پیداوار شروع نن به د هسپتالونو حل نو نن به په یونیورسيټو کې دا انتظامی او دا مالی بحرانونه نو نن به د دې صوبې دا حل نو نن به دا حالات نو چې د صوبې خزانه خالی صوبه په خساره کې په نقصان کې صوبه په خساره کې مشوا قرضدار مشوا او خزانه م خالی شو پنځه کاله چې کله موږ په حکومت کې وو الحمدلله دا الله کرم او دا الله رضا وا خو موږ خپل حق چا تپریخ نو مونږ خپل حق د اسلام آباد نه روړې او مونږ د پښتنو برخه د اسلام آباد نه پښتنو له روړې وا او زکه زما په پنځه کال کې د دې صوبې خزانه چر ما خالی کې دوته نه پرې کې ټول عمر د دې صوبې خزانه په پنځه کال کې ډکوا حالانکه ما پکې کنجوسیم نه وکړې
دانه چه بس خزانه می ڈک کړو تاله می ورته واچولې زه خو بګرځیدم روان بم د چترال نواله تر ده ډیر اسماعیل خان پورې بګرځیدم روان بم او چې چرته به ودرېدل مده دا هغه ځای خلکو ته مې چې غواړې څه رانه غواړې ځکه چې تس جیب دله نه یم راغلی ډک جیبونه مې دله روډي دي او زه چې به مردان ته هم دلته رالمه او د مردان خدمت به مونږ کوو نو په هغې هم داسې زور وورو چې بیا به اعتراض کوو چې ده خو هلڅه مردان ته یوسل ده نوره برخه مردان ته یوسله داسې زورور خلک وګورئ 1947 نواله 2008 پورې یو شپېته کاله د دې ټولو حکومتونه راغلي وو دا چې په ما به تنقید کو نو مردان له خپله برخه نه وه ورکړې او شپېته کاله پس چې خدای ماله موقعه راکړه او ما سیوا نه او نه کمه ما تش د مردان برخه مردان له ورکوله نو په هغې اعتراض وو دا ترقي دي نشو برداشت کولی لهذا نن بیا راغلیم ستاسو خدمت کې ولاړ یم د صوبې د ووټ خبره مې درته کوله چې لس کاله داسې خو مردان د خپلې برخې نه محرومه دی د مردان پوره برخه هم پکار ده او که نه هم ده پکار لس کاله داسې پښتونخوا د خپلې برخې نه محرومه ده پښتنو خپله برخه او د پښتونخوا برخه هم پکار ده او که نه ده پکار نو چې خپله برخه هم پکار ده د پښتنو برخه هم پکار ده د پښتونخوا برخه هم پکار ده او بیا د پښتونخوا په برخه کې هم د مردان برخه پکار ده نو خواسته ته کوم ټولو پښتنو ته چې په اتفاق شې روزې پاتم تاریخ او مرستو کې نسرې جنډې او د عوامي نشتل پاټې زه دا مرسته د حیدر دپاره نه غواړم زه دا مرسته د هارون خان د ذات دپاره او د احمد جی د ذات دپاره نه غواړم زما دپاره ذات اهمیت نه لري زما دپاره د فرد کامیابي او د زیات کامیابي اس حیثیت نه لري پښتنو ته سوال کوم خواس کوم مرسته ته غواړم خو د څه دپاره د دې خپلې پښتونخوا خدمت کول غواړم د دې خپلو پښتنو خدمت کول غواړم یو ځل بیا اسلام آباد سره حساب کتاب کول غواړم او یو ځل بیا د اسلام آباد نه د پښتنو برخه پښتونخوا ته پښتنو له راوړل غواړم د دې لپاره مرسته غواړم او که مونږ په دغه کې کامیاب شو نو دا یقین ساته انشاءالله چې بیا به مونږ د یو نوی سفر آغاز کوو انشاءالله د یو نوی سفر آغاز به کوو هغه سفر چې مونږ پکې دا نیمګړې منصوبې مکمل کړو هغه سفر چې داسې روز تاسو وویلې انشاءالله چې د مردان نه ډېر چاپېره سنگل کیریج ویرنګ روډ نه وي بلکې د لاهور په شانتي ډیول کیریج ویرنګ روډ د مردان نه ډېر چاپېره هغه سفر چې د مردان د دواړه هسپتالونه ډي ایچ کیو هسپتال د زر کټو هسپتال مردان چلډرن هسپتال 2.5 کټ هسپتال تش د وړو ماشومانو د سپیشلایز علاج دپاره هغه سفر چې دا دواړه هسپتالونه روان شي او هغه سفر چې د مردان یو مریض تم دا څوک پرچی نه لیکي چې پېښور ته بوځه نه به کېږي هغه دلته به علاج وي دلته به هغه علاج وي انشاءالله او تش د مردان منی کله سوابې نه راځي او کله بونیر نه راځي او کله ملکن نه راځي او کله باجوړ نه راځي پېښور کو ته به ضرورت نی انشاءالله دا هسپتالونه کافي دي دی کې به علاج کېږي هغه سفر چې یو ځل بیا په مردان په سړکونو باندې رڼاګانې ووینه هغه سفر چې یو ځل بیا د مردان په سړکونو باندې بے شمارا بالکل نوے جدید دا ریسکیو 1122 ایمبولنس یو وی نے آغا سفر چپ آغے کے نوے کالیجو نو وی نے آغا سفر چپ آغے کے ددے موجودہ یونیورسٹی نم بہترین یونیورسٹی ہوئی نے او آغا سفر چپ کم سفر کے با دا غریب و کورنو بچی چپ دا فیس وسے نرسی بے وسائی ٹیلنٹ میرٹ ہر سوی خو وسن رسی کہ خدے موقع اختیار راکڑا دا باغ سفری دا مردان خلکا چی دا غریب و خلکو بچی سوک یونیورسٹی تکلیشی و پا قابلیت پوری خو دا فیز دلا سا پاتی کی گی نبا پاتی کی گی دا غی فیز با دا پختن خو حکومت ور کئی انشاءاللہ کا خیری حیدر خان حاتی
آغا سفر زنن سبا گیر چا پیرا پا دے حلقہ کی گرزم زنن سبا گیر چا پیرا دیکھوا خاص کر دے اڑک تڑیر گرزم دا اڑک خوص اتم نپس با گرزم اتم نپس با دے اڑک تا گرزم دے اڑک والا رات مخامخ ناستی وینا میں نو تاسو میں میر نیا گوارے الیکشن نفارق شم انشاءاللہ نو دیکھوا با مرازم انشاءاللہ کا خیری او کہ اللہ تا منظوری سر پورے اختیار بدر رازم انشاءاللہ کا خیری خود چې دی اړه تګر زما مخامخ راته تحصیلدار صاحب ناشته نو مطالبه دل تسی یره جی مقبره لازم ک نشتا جنازگاه نشتا سکول نشتا نکاسی قومی اجرا نو کا الله ته منظورې د دې حلقه خلق دا گواہی کولی شي کولی شي ک زما د رب حکم شوی او الله ته منظورې نو دغه سفر کې به تاسو یونیورسيټي او کالجونو هسپتالونو او رنګ روډونو نه پدغه سفر کې به ان شاء الله چې چرته ضرورتي مخبره چې چرته ضرورتي جنازګه چې چرته ضرورتي د الله د رضا لپاره د الله د کور خدمت که الله ته منظوري او ستاسو لپاره د دې ظلمو لپاره د دې ځوانانو لپاره د دې کشرانو لپاره چې دا نن ولاړ یې په میدان کې او دا امید کوم چې ان شاء الله په اتم تاریخ بم پدا سے انداز و پدا سے شان کے میدان تروزے کا خیری چہ ہر رختر باچا خانے آواز نو اورم زہ ہر رختہ نو مدا ستاسو جواب زدر کوم خدا غی نہ مخ کی نظر زیو خبر کوم ستاسو د مینه جواب ته حیدر ته اختیار ملاو شو نو ستاسو د مینه جواب بز پس طریقہ کوم تولو کے اول ستاسو د پاره د تعلیم جدید سہولتونه د تعلیم د سہولتونو سره تاسو لپاره د لوبو بهترین گراوندونه ان شاء الله که خیر او دا غیر هم سیوا چې دا یو سرکاري نوکری ته 1500 په قطار کې ولاړ یې کنه پخپل هم کړیږي مشران هم کړیږي کله یو ممبر کله بل ممبر کله یو وزیر کله بل وزیر کله یو در کله بل در که الله ته منظوري که خدای اختیار او موقع راکړه ستاسو لپاره به ان شاء الله دې زل د روزګار یو داسې پروګرام روړو چې د لس پنځه لس شل پنځه لکو روپو پورې خپل روزګار شروع کوي نو چې شروع کوي نو د سود نه پاکې قرضې بدله در کوم شروع کې خپل کاروبار روان کړي دا هر سبا الکیږي چې د الله حکم او رضای او دا هر سبا الکیږي چې د نن نه خوارش نن نه دلته ټولې صبح حلقه تقریبا سوک نه سوک زیاتر خلک خو د مقامی کلی دي تو گجرو گڑے دی بلکہ گجرو گڑے خو الحمدللہ دومره ووٹ دے زویم چرا گجرو گڑے پہ اتفاق را پاسے دا کنا او دا ووٹ بکسے تر آگے دا ہم در آگر زولو گوری نرے دا نرے نو خواست تا کوم تولو تا ہر سپنگیری تا دا خواست کوم ہر پختن رور تا دا خواست کوم تلو کشرانو تا خپلو بچو تا دا خواست کوم زما پا خیال شپک ورز پاتش بکنا پا وم ورز با الیکشنی نن د زیارت ورځ ده بل زیارت به دا وخت تقریبا د پولینګ ټایم ختم شوی او خدای به خیر کړي ان شاء الله دې ځل به د پولینګ ټایم 15 بجو پوری او د شپږو نه پس به دې ځل پریانو ته د ووټ اچولو اجازت مشتري نو په دې شپږو ورځو کې چې کوم علاقې ده نه پاتې دي کوم پښتانه ده نه پاتې دي لاړ شي او جرګې پیو رابطې وکړي د دې وطن د پاره د یو روښانه مستقبل د پاره لاړ شي په پښتنو باندې جرګې وکړي او د اتم تاریخ د پاره خپل بھرپور تیاری وکړي بھرپور ان شاء الله.